متلونه ډیرو شل متلونه ومن نه کوم په تشید شي دا جواب کني متل موږ لمر دي تاسو مومن دي کلان دي او څه تاسو مومن دي ما دي ملګری خبرو په شهر داچا دا پخپله منګا ته ګلی وشولې چیرې آسمان دي دي کارونه نکیږي رغن کی واقعي چې نه دي شوی کارونه خوشوګو لشکالا هم یو کورنۍ ته موټ ورته بدلې مې نه کړو سیمون کړل بیا موږ ستاسو په لیو بر مومن هغه ته ورکړو هغه هم څه ونه کړل سکندر خان موږ دلته اقربي دا ده چې کوم ایم این ایم راغلی دی یا داسې افسر هم راغلی دی نو هغه در دلته اول کارونو ته د خلکو تکلیفونو ته نه ګوري دي درنګو غرونو ته ګوري چوی دلته خو ماربل دي کرومایټ دي مدینیت دي غونډه نو ایم این ایګان او ایم پیګان خو جسته کې چې زموږ افسران هم د دې روزګار شروع کړی دی زموږ په حق باندې ډاکې وهلې دي هغوی په دې روزګار کې شروع دي چا د ماربلو چا د کرومایټو دلته جی د دې صافو خاور نه بلا شیخ مکه واغستلا چې آرمی پبلک سکول بسات جی ته دو تاسو به کتلې مې چې په دې تنل څنګه راوړې د دنیا د مکو نه کلا چا پیر کا اخیره کې څوک عام ایجوکیشن ته والک عام سکول شو زما د مومن په نامه باندې پندونه وږي اخیری نتیجه دی نجمه کی مالکانو لبا قیمت پورا نی ور کړی پکار دی چې به خو دې خو دې سټینډر سکول لگا کړی به اتاره واغش عام ایجوکیشن لگی ورکو دې دومرا خرچی ته ضرورت شو چیرمن سی دی مین روډ نه چیرې تا ویدو تاسو به کتلې مخامخ کریډ کالجو جوړ شو زما د مومنګ د پاره موږ هم خوشاله وو چې خلک موږ بچی به پکې سبق وو دا درې د دې دویم ټیسټ وو معلومات یې راته لیکل شو چې زما بچی پکې په خپله ټیسټ ورکړی وو پیپر یې ولې چې هغه راوسته اوټ آف کور داسې زه خپل هم سره راغلی وم په دې مومنګ ماډل کې پیپر وا پیپر چې شنو پکاره هغه کوشن پیپر ماشوم لا ورته به دي کنه کوشن پیپر دې واپس له غونډې کړی چې بار چاته پتو نه لګی چې دیو ته اوټا کور سوډی را سخت را وستی و هغه ولی دغه کته نه به پی خپل آرمی یا خپل کسان یا په پیسو هغه را وستل او غیر پکې داخل کړ زما د مومندو بچی پکې داخل نشو په خوره زما شاف شو موږ دا نه وو چې باجاوړ پردي داسې موږ ورونه دي خو کم از کم زما کوټه وای پکې دی کا کړی وي نو 20% زما هم دغه باجاوړ هم ده دغه شان د دې نوکارۍ دغه او په دې باندې موږ ډېر زیات جګړې کړې وې د خپل دلته مومن سیاسي اتحاد کې پاتې شو په هغې باندې موږ ډېرې جګړې غوبلې باقاعده ایم این اے سره مېلو شولو ایم این اے خو قریب خو دغه جواب وو زه خو د حکومت سره یم هغه د عوامي نمایندانو دی دې دام کې دې شي چې د مومن په خاور ساده بوټ په اوسه پورې مومن کېډټ کالج وو او که نو تاسو ته ډېر معلومات دي په کومه ورځ چې جیف ته تا کېدل سحر تی بوټه خوشوې دي ماما مګر کېډټ کالج ایمه نه و چې زه خو نوم خبر زه خو په هغه سحر مو وکړم مله مې نه صرف موږ د تیری کاغذ خو به هغه ورځ نه شروع شوې چې تا به کار نه دغه نه کړې ورا پاتې دي به نو ماته وزیر اعلی صاحب چې خو بل مسادو د حکومت سره مې شو کوم نو زموږ جدا حل دا غلطی ده چا دا د مو ستاسو په شریکه ده ولی دا چې کسان موږ یې شو لوته لګو نن به دا ګیری معنی موږ نه کوو دا پاتې یو موټی شای د افتاب احمد خان شیرپور د لا د سوري لاندې راشي قومی وطن پارٹی ہے جنڈی دلان دے راشے انشاءاللہ زتا سترا
دا وعده کوم دا امید در کوم چې ان شاء الله را روان دور کې بس تاسو دا شکایت نی دا به ان شاء الله حل شي. ولګ راي یو ښه بس دا خل پرېګره ما هوتل چې هغه خل کوم را وسته چې له به پروزګارو نو په دغه پښې منډي وې عوامي پرېښې او د تاسو ته دا یقین دی نه در کوم چې کوم کسانو نن موږ سره شمولیت وکړو ان شاء الله دا امید ساتم دا یقین دی نه ور کوم چې را روان دور کې به دوی په خپل فیصله باندې خوشاله او دوی هر قسمه مرسته منډې ته به ان شاء الله قومي وطن پارټي لاس په نامه ولاړ.